الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، اللهم لك الحمد حمدا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ولك الشكر شكرا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد ولك الشكر. أحبائي وأعزائي في كل مكان، نسأل الله سبحانه وتعالى لكم دوام الصحة والسعادة وحسن التوفيق. أيها الإخوة، درسنا اليوم إن شاء الله من كتاب العربية بين يديك، الجزء الثالث، الوحدة الرابعة، الدرس 25. عنوان الدرس أيها الإخوة فهم المسموع. دمنار خجوري دونكو دخاجي جبز دكونكو دلي رب العالمين أميد لرمش إن شاء الله روغ وجول بستي. خجوري دونكو ننزمن أستاذ الدرس أخبرونا د العربية بين يديك كتاب سخة دريم كتاب سلورما واحدة بنزشتم نمبر درس دي. عنوان الدرس دي فهم المسموع. فهم المسموع مقصد دادي من گو تاسو پا تیر اخبارونه که ده کسیتی یو درس واردو وز غوختنه ده که چی تا ده اغی درس نه سچی ده اوریدل لی ده اغنه ده سمره پویا واغستله سمره پی پویا شوی نو ده اغی درس بباره که من گو تاسو تا تمارین راکی نو رازو خوگو ریدون که اغا درس دوباره من گو تاسو اخلو ای که کم لغات دی کم جملی دی کم فایده پا که ده اغا تیر اخلو اغا درس کم ده که پیدا کهو ترسو چې منګه تاسو ته دا تمارین حل کول اسان شي. هغه درس به منګه تاسو د کتاب په اخره کې 393 صفحه کې ان شاء الله پیدا کوو. عنوان د درس الته داسې ورکړی دی، قصه ابي سفيان مع هرقل. د ابو سفيان رضی الله تعالی عنه واقع بیانوي، د اسلام د راوړلو نه مخکې چې کوم د هرقل سره کومه واقعه او کوم حوار شوی دی، د هغې واقعه منګه تاسو ته ذکر کوي. عزتمند و راضی دغه قصه دوباره به تا اورو. مخکم در ټیپ نو لري دوباره ان شاء الله منګه تاسو خپل وایو او شرح کوو هم ترسو چې منګه تاسو ته تمارین حل کول اسان شي. تعالوا اعزائي واحبائي استمعوا الى قصه ابي سفيان مع هرقل. اولا انا اقرا لكم، انتم فقط استمعوا، ثم ان شاء الله نكرر ونراجع مره اخرى الى ترجمتها. قال عبد الله بن عباس إن أبا سفيان بن حرب أخبره أن هرقل أرسل إليه في ركب من قريش، وكانوا في تجارة بأرض الشام، فأتوه وهم بإلياء، فدعاهم في مجلسه وحوله عظماء الروم، ثم دعا ترجمانه فقال أيكم أقرب نسبا بهذا الرجل الذي يزعم أنه نبي؟ أيكم أقرب نسبا بهذا الرجل الذي يزعم أنه نبي؟ فقال أبو سفيان أنا أقربهم نسبا، أنا أقربهم نسبا. قال أدنوه مني، وقضبوا أصحابه فجعلوهم عند ظهري. ثم قال لترجمانه قل لهم إني سائل هذا عن هذا الرجل، فإن كذبني فكذبوه. قال فوالله لولا الحياء من أن يؤثروا علي كذبا لكذبت عليه. ثم كان أول ما سألني عنه أن قال كيف نسبه فيكم؟ قلت هو فينا ذو نسب، قلت هو فينا ذو نسب. قال فهل قال هذا القول أحد منكم قط قبله؟ فهل قال هذا القول أحد منكم قط قبله؟ قلت لا. قال فهل كان من آبائه من ملك؟ قلت لا. قال فأشراف الناس يتبعونه أم ضعفاؤهم؟ قال فأشراف الناس يتبعونه أم ضعفاؤهم؟ قلت بل ضعفاؤهم. قال أيزيدون أم ينقصون؟ قلت بل يزيدون. قال فهل يرتد أحد منهم سخطة لدينه بعد أن يدخل فيه؟ قلت لا. قال فهل كنتم تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما قال؟ قلت لا. قال فهل يغدر؟ قلت لا، ونحن منه في مدة لا ندري ما هو فاعل فيها. قال أبو سفيان
ولم يمكنني كلمة أدخل فيها شيئا غير هذه الكلمة. فقال: فهل قاتلتموه؟ قلت: نعم. قال: فكيف كان قتالكم إياه؟ قلت: الحرب بيننا وبينه سجال، ينال منا وننال منه. قال: بماذا يأمركم؟ قلت: يقول: اعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا، واتركوا ما يقول آباؤكم، ويأمرنا بالصلاة والصدق والعفاف والصلة. فقولي دونك ترتجي بوريب إن شاء الله داوي دابا شرحك وترجمة بيكو لدينا ورستا بيارازو دوما برختا. أحبائي، هذه القصة روى لنا صحابي جليل هو عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه، حدثه أبو سفيان رضي الله تعالى عنه، ووقعت هذه القصة قبل إسلام أبي سفيان، ثم حدثها أبو سفيان بعدما أسلم لعبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه، وهي قصة عجيبة مليئة من الحكم والفوائد. يقول أبو سفيان بنفسه: كنا تجارا في الشام، يعني ذهبنا للتجارة، متى؟ في الفترة صلح الحديبية، لما كان الصلح الحديبية بين النبي صلى الله عليه وسلم وبين المشركين، ذهبنا إلى الشام للتجارة. ومدة هذه الفترة، يعني فترة الصلح الحديبية، كانت 10 سنوات بين المشركين وبين النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن هذه الفترة استمرت إلى 2 تقريبا، إلى أن فتح الله سبحانه وتعالى مكة المكرمة. فقول دونك دا قصة من قوتاستا عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه نقل كي، أو هغدا أبو سفيان نقل كريدا شتول واقع خبال أبو سفيان ببارك دا واقع كل شويدا دا أبو سفيان دا إسلام نمخ كدا حوار أو دا واقع شويدا بيتي كلا أبو سفيان رضي الله تعالى عنه إسلام قبلكو دا غني ورست دا واقع نور صحابوتا نقل كلا ناشنا قصة دا عجيبة قصة دا دير حكم أو دير فايدة بكيلي. أبو سفيان سوى ومنغ تجارة توتيو، فأغا زمانك تكلا صلح شيء ودى مشركانو أو دى نبي صلى الله عليه وسلم ترمينزا لس كالا مدوى شبه ديكي بجنگ نكيجي، وفأغا زمانك من لارو تجارة دا پارا، وفدغا وقت نبي صلى الله عليه وسلم خطونا لقليو بچايانو تا چه اي خلقو اي بچايانو راشي من سردا كلمة بشريكة باني قبولك لا إله إلا الله محمد رسول الله. ماذا يقول صاحب الكتاب؟ قال عبد الله بن عباس: إن أبا سفيان بن حرب أخبرهم. عبد الله بن عباس فرمي چه أبو سفيان بن حرب جدي دا قصة نقل كري دا خبل خبر كري دا سوك عبد الله بن عباس سيو تولي أن هرقل أرسل إليه في ركب من قريش وكانوا في تجارة بأرض الشام، فأتوه وهو بإلياء، فدعاهم في مجلسه وحوله عظماء الروم، ثم دعا ترجمانه فقال: أيكم أقرب نسبا بهذا الرجل الذي يزعم أنه نبي؟ فقال أبو سفيان: أنا أقربهم نسبا. يقول أبو سفيان: أرسل هرقل إليه ومن معه في هذه المدة، فأتوهم وهم في الشام، فدعاهم إلى مجلسه وحوله عظماء الروم، أي أكابر الروم، فلما حضروا فدعا بترجمانه. لماذا دعاه الترجمان؟ لأنه لا يعرف اللغة العربية، هرق بنفسه ما كان يعرف اللغة العربية، فبدأ بالحوار، فسأل الملك: أيكم أقرب نسبا بهذا الرجل الذي يزعم أنه نبي؟ بعدما جاءته الرسالة من النبي صلى الله عليه وسلم، والمشهور الذي أتاها بهذه الرسالة هو دحية الكلب رضي الله تعالى عنه، فلما قرأ هرقل هذه الرسالة أراد أن يتثبت وأن يسأل عن هذا النبي صلى الله عليه وسلم أصادق هو فيما قال أم افترى من نفسه، فلهذا قال: من فيكم أقرب إلى هذا الرجل الذي يزعم أنه نبي؟ فأجاب أبو سفيان: أنا أقربه نسبا. سوي أن هرقل تيو أرسل إليه يكسو لقديوتا في ركب من قريش، أغا قريش قافليتا شاغر أغلد مكينة تجارة بنيت باندي، أو بديك أبو سفيان رضي الله تعالى نهو همو خلاب أغا وخي إسلامي نو قبل كري، وكانوا في تجارة بأرض الشام دي سر بار راغلو تجارة دبار چير تو بالشام كي، فأتوه وهو بليا أغا كسرا للي
چې ته خبر وو کې چې تاسو بچا غواړي دی په هغه وخت کې چېرته ایلیا دا یو مقام دی په شام کې شام کې و فدعاهم في مجلسه وحوله عظماء الروم دعوت یې ورکړو دې مشرکانو ته ابو سفیان ته د هغې ملګرو ته چې تاسو زما مجلس ته راشئ باچا ورته وویله دی چې کله هلته ورغلل وحوله عظماء الروم د باچا نه چار چاپیر چې دی د روم کوم غټ مشرانو ټول ناستو وزیران دا غټ غټ خلک ټول ناستو مجلس کې ثم دعا ترجمانه ابو سفیان هم کیناستل د هغې ملګري هم کیناستل نور مشران هم د روم خلک ناستو باچا خپل هم ناست دی و باچا په عربۍ ژبه نه پوهېدو ترجمان را وغوښتو ثم دعا ترجمانه د هغه ترجمان را وغوښتو فقال اولنی تپوس یې دا وکړو ایکم اقرب نسبا بهذا الرجل الذي يزعم انه نبي په تاسو کې دغه شخص ته چې دا دعوه یې کړله دا د هغې حکمانو چې دغه شخص دعوه کړله چې زه پیغمبر یم په دې کې نسب کې څوک هغه ته نږدې دی خپلوان یې څوک دی نږدې خپلوان یې څوک کېږي فقال ابو سفیان انا اقربهم نسبا ابو سفیان ورته وویل چې زه د دې کې ټولو کې نسب کې هغه ته نږدې یم نعم لا شك في ذلك أن أبا سفيان أقربه نسبا للنبي صلى الله عليه وسلم كيف ذلك؟ أبو سفيان هو صخر بن حرب ابن أمية ابن عبد الشمس ابن عبد المناف والنبي صلى الله عليه وسلم هو محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد المناف فجد الرابع لأبي سفيان هو من؟ عبد الشمس والجد الرابع للنبي صلى الله عليه وسلم هاشم وهاشم وعبد الشمس أخواني أبوهما عبد المناف إذن هو يلتقي مع النبي صلى الله عليه وسلم في الجد الرابع فلهذا قال أنا أقرب نسبا أبو سفيان وطويل جزاء النبي صلى الله عليه وسلم تا دير نجدين دا نسب باعتبار سرا ذكا أبو سفيان أغا الشخص ديتي صخر ابن حرب ابن أمية ابن عبد الشمس عبد الشمس دا څلورم نیکه راځي د سفیان او د نبی صلی الله علیه وسلم څلورم نیکه چې د هاشم راځي هاشم عبد الشمس دوانه چې دی ورونه دی پلار یې څوک دی عبد المناف دی نو په څلورم نیکه کې دی سره یو ځای شوی دی نو دا ځکه ډېر ورته نږدې و نو ځکه جواب یې څه وویل انا اقربهم نسبا زه ورته ډېر زیات نږدې یم قال اذن ماذا قال هرقل ادنوه مني یعنې قربوه ماته دا سړی را نږدې کوي وقربوا أصحابه فجعلوهم عند ظهره ثم قال لترجمانه قل لهم إني سائل هذا عن هذا الرجل فإن كذبني فكذبوا قال فوالله لولا الحياء من أن يؤثروا علي كذبا لكذبت عليهم ماذا قال هرقل أدنوه يعني قربوا أبا سفيان وأصحابه إلي فلما قربهم ثم قال لترجمان قل لهم يعني لأصحابهم إني سائل هذا يعني أسأل عن أبي سفيان عن هذا الرجل في حق النبي صلى الله عليه وسلم فإن كذبني يعني إن قال أبو سفيان افترى كذبا من نفسه على النبي صلى الله عليه وسلم فكذبوه أبو سفيان كان أمامهم وأصحابه وراء ظهره فلهذا لو كذب فأصحابه يشيرون أنه كذب لكي لا يعرفه من أخبره أنه كذب ويعرف هرقل أنه كذب يقول أبو سفيان ماذا قال فوالله لولا الحياء من أن يأثر علي الكذب لكذبت أبو سفيان كان يخاف من الكذب في حال كفره ما زال هو كافر لكن يستحي من الكذب فكيف حالنا وحال المسلمين اليوم ليس آلاف وليس عشرات وليس مئات بل ملايين يكذبون ويفتخرون وأبو سفيان كان في حال كفره هو يستحي أن يقول كذبا فلهذا قال فوالله لولا الحياء من أن يؤثر علي كذبا لكذبت عليه ما معنى هذه الكلمة؟ يعني لولا خفت أن أصحابي ينقلون عني الكذبة إلى قومي ويتحدثون عني في بلادي لكذبت على رسول الله صلى الله عليه وسلم لبغضي إياه قبل إسلامه عبارة مقصد سراوزي بختوكي وقال أدنوه مني باچا سويلا داخلك ما ترى نجديك أبو سفيان را نجديك أدنو مني يعني اقترب مني ما ترى نجديش أدنوه دارا نجديك وقرب أصحابه ملقري وتهم را نجديك فجعلوهم عند ظهره ملقري ولبشابان لأقرزوي يعني شاتي ولودروي ثم قال لترجمانه بيبا ترجمان تويلا قل لهم
دغي خلقو توا يا ملقرتا اني سائل هذا عن هذا الرجل ذات دي شخص نتوبوسكو مدى دغي سليب باركي جاغ نبي صلى الله عليه وسلم دي فإن كذبني كده سليمات دروغ ولا فكذبوه نتاسو دا دروغ جن وغني شاعت ربنا في آوازو كي جي دروغ دي ولا نتاسو هم نشي معلومة ولا تاسو نشي ملامتك ولا يا ما تإشاراو كي جي دروغ ولا لا نزبا پوشم كي خاصلي دروغ بخبرك ولا لا قال أبو سفيان دل دسو ولا فوالله لولا الحياء من أن يؤثر علي كذبا لكذبت عليه أغوبل كي قسم بالله كمال حياء نرات للي چې دا خلک به زمانه دا دروغ نقل کړي زه به مشهور شم په دروغو باندې خلک به ما ته خپل کلی کې مکه کې وای چې ابو سفیان دروغ ویل دي نو به ما به په نبی صلی الله علیه وسلم باندې دروغ ویلې وي ځکه په هغه زمانه کې دا کافر و د نبی صلی الله علیه وسلم سره عداوت او دښمنی او بغض و د اسلام د راوړلو نه مخکې نو غوښتل چې دروغ ووایي خو د دې خبرې نه شرمېده چې سبا له به زه مشهور شم په دروغو باندې خلک به وایي چې ابو سفیان دروغ ویلې دي د کفر په حالات کې دی ور سمره احتیاط کوي وی حیا راځي چې زه سو کومه دروغ وایم خدای نه خو به سوې ثم کان اول ما سالني عنه ان قال وی اول چې ما نه تپوسکم وی دې خبرې کیف نسبه فیکم د نبی صلی الله علیه وسلم نسب څنګه دې پتا سو کې قلت هو فینا ذو نسب وی ما اوتول چې هغه په مونږ کې د خخ نسب على دي ذو نسب يعني صاحب نسب عظيم دلي نسب على دي بعد ذلك بدأ بالأسئلة أول ما سأل هرقل عن أبي سفيان فقال كيف نسبه فيكم يعني عن محمد صلى الله عليه وسلم كيف هو قلت هو فينا ذو نسب صاحب نسب عظيم ومن أفضل النسب فينا وفي رواية أوسطهم نسب أو أوسطنا نسب يعني إنه أفضل نسب أبو سفيان تبوسكو النبي صلى الله عليه وسلم نسب سنغ لأغو تسوي لهو فينا ذو نسب دخل نسب على دي قال فهل قال هذا القول أحد منكم قد قبله ببل تبوس تداوكو هل قال هذا القول آية دا خبرتي زبي غنبرم أحد منكم قد قبله دا مخك شاكري دا قط هغه وخت استعمالي کې د دین مخکې کومه زمانه چي وي آیا د دین مخکې چې کوم وخت تیر شوی دی عمر تیر شوی دی په دې وخت کې دا خبره چا کړې ده چا داسې دعوه کړله چې زه پیغمبر یم د الله رب العالمین دا حکمت و چې دا پیغمبر چې کله راتو هغې نه مخکې دا دعوه چا نه وه کړې چې زه پیغمبر یم نورې دعوې به خلکو کولې خو د پیغمبرۍ دعوه چا نه وه کړې دا صرف په دې خاطر باندې چې سبا نبی صلی الله علیه وسلم دا خبره ښکاره کړي څوک دا تهمت پهونه تلی چې زه دا خبره خو پلانکیم کړې وه هغه م کړې وه هغه م کړې وه دا ټول دروغ دي دویم سوال یې څه کړی دی قال فهل کان من آبائه من ملک یعنی هل کان شخص احد من آبائه ملک کان ملک آیا د دوی په پلارانو کې څوک باچا تیر شوی دی یا فهل کان من آبائه من ملک آیا په دوی په پلارانو کې داسې یو شخص تیر شوی چې هغه باچایي کړې ده یا من ملک باچایي کړې ده یا من ملک یو باچا پلار تیر شوی دی قلت لا ابو سفيان وما جواب ورکو چنا قال فاشراف الناس يتبعونه ام ضعفاؤهم بل سوال ذکر دی آیا غټ خلق تابعداری ولکای کنا کمزور خلق تابعداری ولکای قلت بل ضعفاؤهم بما جواب ورکو چ کمزور خلق تابعداری کای قال ايزيدون ام ينقصون دا خلق زیتیږي په دعوت باندې کې کمیږي قلت بل يزيدون ما جواب ورکو چ نه زیتیږي قال فهل يرتد احد منهم سخطه لدينه بعد ان يدخل فيه اي بديك كلا يو شخص اسلام قبول كي فهل يرتد اي بيت واپس كيغي مرتد كيغي يو كست ديونا سخطه لدينه چي دي په دين باندې ناراض وي خوشاله نوي سخطتون اغسل شوي ده سخطنه سخط معنا صدا ناراض شوي وي اي دس يو كست چي ناراض وي په دي دين باندې او هغه د اسلام واپس پري دي بعد ان يدخل فيه ورست د دینه چې اسلامي قبول کړی وي او اسلام ته نوته وي قلت لا ابو سفيان وای ما وتویل چې نه قال فهل كنتم تتهمونه بالكذب قبل ان يقول ما قال آیا تاسو په دې شخص باندې دا تهمت د دروغو کله لګولې دي تاسو په دې شخص ته کله دروغجن ویلې دي قبل ان يقول ما قال مخکې د دینه چې دا د پیغمبرۍ اواز خور کړی دی دعوی کړی ده قلت لا ما ویل چې نه مخکې داسې خبره موږ نه ده کړې چې دا پیغمبر والعیاذ بالله دروغجن دی قال فهل يغدر ادا دوکا کوي کله دوکا کړی ده قلت لا ما وتل چې نه اوسه پر دوکې هم نه ده کړی
ونحن منه في مدة لا ندري ما هو فاعل فيها. ديجك يو شبهة أجي ولا أبو سفيان يو معمولي غنك شبهة أجي باچاتا چه يرى تروسة پوري خدوكا ندا كري خوص منغا پا يو حالات كي أغا حالات سشي ده صلحة ده زمنغا أو ده دي پیغمبر ترمين زو يو صلحة راغل لسكالو پوري نو نو پويگم چه پا داغي صلحة كي بدا سكي يعني امكان لري شاي چه دا دوكاو كي والعياذ بالله ليو قسم شبهة وتاچا ولا نسوي ونحن منه في مدة أو منغا ده دي شخص سرا في مدة پا يو حالات كي پا يو وقت كيو مدة والكي زماني تا لا ندري ما هو فاعل فيها خمونت دا پتن لگی چی پدی کی و من سره دا سکی س عمل بکای چی سرت برسی کنا دو کبر سره کین. قال ابو سفيان بيخبل سوي ولم يمكنني كلمة ادخل فيها شيئا غير هذه الكلمة وما طاقت رانا غلی او یا طاقت میونو چی ز یو کلمة زان داخله کما پدی خپل خبرو کی بغیر د دې کلمینا سره دقه یو شبهه می واچ ول د باچا پزړی کی شما وتويلتي ونحن منه في مدة لا ندري ما هو فاعل منها أو ما هو فاعل فيها واسمنغا نبويغو چه پدي وقي ومنصر بدا پیغمبر سكي سرط وراسر خبر رسي كندو كبر رسر كي ويسرط دقي وخبر وچه ما پدي خبرو خبرو كي لكشانتي كغوران ديكرلا. قال فهل قاتلتموه بيوتا باچا سوي آياتا ديو سر جگر کرده جنگونا مسر کرده قلتو نعم او جنگونا مسر کرده. قال فكيف كان قتالكم اياه جنگم سنگو ددي سرا قلت الحرب بيننا وبينه سجال زمنگ او ددي ترمنز جنگ چيو دا سجال سجال تولكيگي چكلا بمن جنگ گټو کلا بدي گټو کلا يو طرف گټي کلا بل طرف گټي دي تسولكيگي الحرب بيننا سجال جنگ زمنگ ددي منزا سجال په طريقه باندې دي کلا من کامیابي گو کلا دي کامیابي گي خپل شرح کړي دوي ينال منا وننال منه سد مونږه برخوالي سمونږه د دین واخلو سمونږه دارنګ مړکی او سمونږه د دې کنا شهیدان واخلو کله مونږه وګټو کله دې ګټي. قال بماذا يأمركم بل سوال دې کوي پس باندې تاسو ته حکم کوي. قلت يقول ابو سفيان وما وتول اعبد الله وحده ولا تشركوا به شيئا يردا پیغمبر مونږ ته وې د الله بندګي وکي یوازې نور باباګان هر څه پرې دی ولا تشركوا به شيئا او الله سره هیڅ څوک شریک مګرځوي وترکوا ما يقول اباؤكم او فلاران چې مسوي دا پرې دی ويامرنا بالصلاه والصدق والعفاف والصله او موږ ته حکم کوي چې منځونه وکړي والصدق او الاختيار وای والعفاف پاک دمانی اختیار کړي والصله او صله رحمي شروع کړي خپل کې بل سره تګ راتګ وکړي د دې ځای پورې خو اغه سوالونه او اغه حوارو چې هرقل د ابو سفیان نکړو یو سوال دې دا کړو چې نبی صلی الله علیه وسلم نسب څنګه دی دویم سوال دې دا کړو چې آیا دا داوا د دینه مخکې بل چا کړو دریم سوال دا کړو چې دې په پلارانو کې کوم بچا مخکې تیر شوی دی بچایي کړی دا څلورم سوال دې دا کړو چې مشران دې خلکو تابعداري کوي او کمزوري خلکو تابعداري کوي بل سوال دې دا کړو چې آیا کله یو کس په دې کې اسلام قبول کړي واپس دا دین پرې دی د ناراضۍ د وجې نه غصې دې دین ته اغه ول چې نه بل سوال دې دا کړو چې آیا دې پیغمبر باندې تاسو دروغ تهمت لري اغه ول چې نه درنګ بل سوال دې دا کړو چې تاسو د سره جنگ کړل دوه ول چې او موږ سره جنگ کړې دي جنگ په کومه طریقه باندې کله به موږ ګټو کله به دې ګټو بدر ته اشاره کوي چې بدر دیو ګټلې او احد ته اشاره کوي چې هغه موږ ګټلې لکه چې پاره کې صحابه او یا کسان شهیدان شوی اگر کاغه دې نو ګټلې ځکه چې نبی صلی الله علیه وسلم په میدان باندې ولاړو خو دې ورسته شوی خو په اول ځل باندې چې هغه د یسو کسانو نه معمولی د الله د پیغمبر خلاف شو د امتحان په شکل باندې کافرو ته الله رب العالمین لږ زور او طاقت ورکو بل اخرنی سوال دې دا کړو چې دا پیغمبر تاسو ته څه باندې حکم کوي هغه جواب ورکو چې دا حکم مونږ ته کوي چې اعبد الله وحده ولا تشركوا به شيئا واتركوا ما يقول اباؤكم ويامرنا بالصلاه والصدق والعفاف والصله. فقال للترجمان جن اخو بسكي ابو سفيان ته جوابونه ورکي هرقل جوابونه ورکي چې دا کوم سوالونه مینه وکړل دا هغه جوابونه دا واخلم رازو اول عبارت اخلو دا غنه ورسته به ترجمه کوم. قل له سالتك عن نسبه فقال للترجمان قل له سألتك عن نسبه فذكرت أنه فيكم ذو نسب فكذلك الرسل تبعث في نسب قومها وسألتك هل قال أحد منكم هذا القول فذكرت ألا فقل لو كان أحد قال هذا القول قبله لقلت رجل يتأسى بقول قيل قبله وسألتك
هل كان من آبائه من ملك؟ فذكرت ألا. قلت فلو كان من آبائه من ملك، قلت رجل يطلب ملك أبيه. وسألتك هل كنتم تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما قال؟ فذكرت ألا. فقد عرفت أنه لم يكن ليذر الكذب على الناس ويكذب على الله. وسألتك أشراف الناس اتبعوه أم ضعفاؤهم؟ فذكرت أن ضعفاؤهم اتبعوه وهم أتباع الرسل. وسألتك أيزيدون أم ينقصون؟ فذكرت أنهم يزيدون، وكذلك أمر الإيمان حتى يتم. وسألتك أيرتد أحد سخطة لدينه بعد أن يدخل فيه؟ فذكرت ألا. وكذلك الإيمان حين تخالط بشاشته القلوب. وسألتك هل يغدر؟ فذكرت ألا. وكذلك الرسل لا يغدرون. وسألتك بما يأمركم؟ فذكرت أنه يأمركم أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، وينهاكم عن عبادة الأوثان، ويأمركم بالصلاة والصدق والعفاف. فإن كان ما تقول حقا فسيملك موضع قدمي هاتين. وقد كنت أعلم أنه خارج، ولم أكن أظن أنه منكم. فلو أني أعلم أني أخلص إليه لتجشمت لقاءه، ولو كنت عنده لغسلت عن قدمي. ثم دعا بكتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. رازي جي بو ترجمة كوسوي أبو سفيان تجوابنا وركي دوبارا. فقال للترجمان باچا سويل ترجمان تام. من هنا يجيب هرقل لأبي سفيان رضي الله تعالى عنهم، وسأل أسئلة عجيبة. هرق سأل عن أبي سفيان أسئلة عجيبة، لأنه كان يعرف الإنجيل، قرأ الإنجيل وقرأ التوراة، إنه كان يعرف صفات الأنبياء، فلذلك سأل هذه الأسئلة دون غيرها. انظروا الآن وفي إجاباته يتضح لنا أن هذا الرجل الذي يقول أنا النبي لا شك في ذلك أنه نبي، يعرف من إجاباته. فقولي دونك جوابون تيوغوري دير ناشنا ناشنا سؤالوني كريدي غورا لا كافر دب أغا زمانا كيخو دب إنجيلي ولدي توراتي ولدي بوية سليو دا پیغمبر طول صفاتو تمالومو چه پیغمبر با پداسي صفاتو باندي رازي نزوك مقا سؤالوني وكريدي و جوابون تيوغوري دا جوابون دا معلومي إن شاء الله چې زمون پیغمبر څه دا په حق باندې دي. کافر او به بچا چې دی هغه په اعتراف کوي. سوې فقال للترجمان، ترجمان ته ویل قل له، جوابونه ورکوله. سألتك عن نسبه، تانه می سوال وکړ دغه پیغمبر د نسب په باره کې. فذكرت انه فيكم ذو نسب، تانه له جواب راکو چې دا زمون کې د خخ نسب والا دي، د خخ خاندان والا دي. نو جواب څه دی؟ فكذلك الرسل تبعث في نسب قومها، ام دا قرنگی پیغمبران چې الله لیږي په کم نسب کې لیږي؟ په هغه نسب کې لیږي چې هغه اوچت نسب والاوي، ښه نسب والاوي پیغمبران الله په هغې کې لیږي. ولماذا تبعث الرسل في قومها؟ ولماذا تبعث الرسل في قومها؟ لأن لوط عليه الصلاة والسلام لما جاءه قومه يهرعون إليه أو يسارعون إليه ويريدون الفاحشة مع الملائكة الذين زاروهم، فقال هناك قولة، لوط عليه الصلاة والسلام قال قولة ذكر الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد، تمنى لو كان لي قبيلة تحميني. تمنى ماذا؟ لو كان لي قبيلة تحميني. فلهذا بعد ذلك يرسل الله سبحانه وتعالى الأنبياء في قومهم ليدافعوهم. فلهذا قال فكذلك الرسل تبعث في نسب قومها. الله رب العالمين هر پیغمبر بخبل یو نسب او یو قوم کرا لیکل دی. او د کوم وخت نه شروع کړي و و چې کله لوط علیه الصلاة والسلام هغه وخت کې تمنا یو ارمان د خپل قوم وکړو، چې کله ملائکه تراغلی وي د امتحان په شکل باندې د هغې ملاقات تراغلی وي، قوم را جمع شوی او غوښتلی چې بدکاري وکړي د هغې سره، هغه وخت کې دې د ارمان وکړو چې لو ان لی بکم قوه او آوی الی رکن شدید، چې زما سره طاقت او قوت وي، یا یو قبیله وي چې تا سره مې مقابله کړې وي د هغې په واسطه باندې. نو د هغې نه وروسته الله رب العالمین هر پیغمبر چې رالیږو په خپل قوم په نسب کې رالیږلی دی. نو ځکه وایي فکذلك الرسل تبعث في نسب قومها، همدغه قرنګې پیغمبران چې دي لیږلی کېږي په خپل نسب او قوم کې.
وسألتك هل قال أحد منكم هذا القول بل تبوس من أنا داكريو چداسي وينام مخي بل چاكريو فذكرت ألا تجواب راكو چنا فقلت لو كان أحد قال هذا القول دي جواب دادي كداسي خبر مخي چاكريو لو كان أحد كچيت يوكس قال هذا القول قبلهم كددين مخي چاندسي دعوة كريو لقلت نمان بويلو چ رجل يتأسى بقول قيل قبلهم يرى يوصلي دي بس تابداري كي يتأسى يعني يقتدي تابداري كي ورپسكيكي ده حقا وينا پسي چه دينا مخي خلقو كري ده مخي مبلانكي دعوة كريو جزو پیغمبري ما بدام را پاسي داغي اختدا كي دا دعوة كي جزو پیغمبري وسألتك هل كان من آبائه من ملك تانا مي بل تپوس دا كريو چه دي پپلارانو كي تسوك داسي تير شوية چه غبا چهي تير كريوي يا من ملك راغلي ده پبل روايط كي چه باچا تير شوية يا من ملك كي باچاي كريوي فذكرت ألا تا جواب وکړه چې نه داسې پلار نه دی تیر شوی چې هغه باچایي کړې وي قلت فلو كان من آبائه من ملك دی جواب به دا دی که چېرته د دې په پلارانو کې داسې یو شخص تیر شوی وي چې هغه باچایي کړې وي نو موږ به ویلی وی چې رجل یطلب ملک ابیه زه یو سړی د دعویه وکړه د پیغمبرۍ د خپل پلار باچایي غواړي وسألتک هل کنتم تتهمونه بالکذب بل سوال مې درنه دا کړی چ آیا تاسو مخکې د دې پیغمبر د اسلام د راوړلو نه مخکې د پیغمبرۍ د راتګ نه مخکې تاسو په دې باندې د دروغو تهمت لګولې قبل ان یقول ما قال مخکې دینه چې دا د پیغمبرۍ اواز راوچته فذكرت الله تا جواب راکو چې نه دې ته موږ دروغجن وسه پوری نه دی ویلي دا موږ کې صادق او امین فقد عرفت انه لم يكن ليذر الكذب على الناس ويكذب على الله دلته ډیر ناشنا استدلال کوي ماذا يقول يعني يستحيل أن يترك الإنسان الكذب على الناس ثم تصل به الجرأة أن يكذب على الله سمعت راوته أغدا خبرك وي وقد عرفت يزب ديب عن إبو يا شما أنه لم يكن ليذر الكذب على الناس جدا بخلقه بان دروغ نوي يذر معنى يترك بريدي دروغ بخلقه بان دي بخلقه بان دروغ نوي أغا بريدي نو څنګه بدای وي د څه شخه چې په خلکو باندې دروغ نه وایي هغه په الله باندې څنګه دروغ وایي ويكذب على الله ودا خو بالکل ناممکن ده چې په الله باندې دروغ وایي وسألتك اشراف الناس اتبعوه ام ضعفاؤهم بل سوال مې دا کړو چې آیا غټ خلک د دې تابعداري کوي که کمزوري خلک فذكرت ان ضعفاؤهم اتبعوه تا جواب راکو چې کمزوري خلک تابعداري کوي وهم اتباع الرسل او اکثر خلک چې د پیغمبرانو تابعداران وي هغه څوک دي کمزور وي وهم اتباع الرسل دا کمزور خلک دا پیغمبرانو تابعداران وي وسألتك بل سوال مې نه دا کړو ايزيدون ام ينقصون دا خلک زیاتېږي د مسلمانانو کې کمیږي فذكرت انهم يزيدون تا جواب کو چې زیاتېږي وكذلك امر الايمان حتى يتم مدقرن کې د ایمان امر دې کار دي تر دو چې دا پوره شي حتى ورسیږي وسألتك أيرتد أحد سخطة لدينه بعد أن يدخل فيه بل سؤال مدنا دا كريو چه آية يوكس چه كلا إسلام قبول كي أيرتد أحد يوكس بك مرتد كيه پا دي خاطر باني سخطة لدينه چه دي دين سر ناراضة وي خوشالة نوي و تغصة وي بعد أن يدخل فيه چه إسلام تنوته وي فذكرت ألا تجوابك چنه وكذلك الايمان حين تخالط بشاشته القلوب ام دقرن ايمان دي چکله په خوشالۍ باندې په مینا باندې زلت ورنوزي هغه به ته واپس نه کافر کیږي ولا یاد بالله ام دقرن ایمان دي تخالط چې ګډ ورشي ورنوزي بشاشت ویل کیږي روخانه پراخه خندیدون کې حالات وي چې زلت دقرن په خوشالۍ باندې اسلام ورنوزي او د خپل رغبت دا ورنوزي هغه اسلام به ته واپس نه پریږي وسألتك بل سؤال من ذا كلو هل يقدر دا پیغمبر دوکا کی هل يقدر ايدا دوکا کی فذكرت الا تا جواب کو جن دوکا نه کی وكذلك الرسل لا يقدرون ام دقرن پیغمبران دی اغي دوکی نه کی وسألتك بما يأمركم بل سؤال من ذا كلو اخرنه فسبان تا ته حكم کی فذكرت انه يأمركم ان تعبد الله تا جواب کو چې دا مونږ ته حکم کی تاس تأمر كي جتاسو دالله بندگي وكي ولا تشركو به شيء أو شرك مكوي وينهاكم عن عبادة الأوسان تاسو منكي جلبتانو بندگي مكوي ويأمركم بالصلاة والصدق والعفاف تاسو تحكم كي جمنز وكي ريختياو واي عفت حاصل كي باقداماني حاصل كي بيسوي بالي آخر كي خي معلوم كي دالله دا پیغمبر طول صفاتي وطويل چه پا پیغمبرانو كي دادا صفاتي دا
خبره ولټول واضحک لصفایک لا په اخر کې وس خپل نظر وړاندې کوي سوې فان کان ما تقول حقا اي ابو سفيان لا تاج کوم خبره وکړه کدا چې ته حق وي فسيملك موضع قدمي هاتين دغه شخص دا پیغمبر چې دی فسيملك اختیار به وګرځيږي بچا به شي دغه په ملکیت کې براشي موضع قدمي هاتين زاد زما د خپو د لاندې چې دا کم زیات دی زما د قدمونو لاندې چې دا کم زیات دی د دوه خپو د لاندې دا ځای به هم څه وکړي دا سړی به ونیسي دغه په اختیار کې براشي فسيملك موضع قدمي هاتين وقد كنت اعلم انه خارج وما تم دا پته و چې داسې یو شخص براوزي دا برا پیدا کیږي پیغمبر برازي ولم اكن اظن انه منكم خدا ګمان مې نه کو چې دا پیغمبر به تاسو کې را پیدا کیږي په عربو کې زمون ګمان دا چې دا بن اسرائيلو کې راوزي ځکه چې الله تورات کې خبر ورکړي او انجیل کې خبر ورکړي چې اخرنه پیغمبر راوزي امدا په وخت دا مونږ تم پته و چې پیغمبر و راځي بچا وي خدا پته مونږ ته نه و چې دا په تاسو کې راځي بسوي فلو اني اعلم اني اخلص اليه لتجشمت لقاءه ما تخبل سوي كما لو اني اعلم كذبو يشم اني اخلص اليه تزر سيديشم دغ شخص تا اخلص اليه يعني اصل اليه خلص الى قمة الجبل وصل اليها بلغ عربان سوي خلص الى قمة الجبل ورسد اغد غرسو كتسرت ورسدو ندامو كذب بعد پتا ولگي تزد دغ شخص تا رسيدل يشم لتجشمت لقاءه تجشم يعني زب التكليف بزان تير كما سخت او بزان تير كما زان تب سخت تكليف ور كما خزان بورسم داغي ملاقات تا ولو كنت عنده لغسلت عن قدميه او كذا چير دغه پیغمبر خوا تا ور شما او داغه سره شما لغسلت عن قدميه دا دوخ پی بولوین زما بچا دي او عادي بچا من د هرق ل دروم بچا دي اغه سوي دا پیغمبر ما ته داسې حق کاری ګوره داغه خبرې لاوریدل نه دی داغه صفات غتل نه دی داغه مخته غتل نه دی داغه حدیث اوریدل نه دی دا صرف هغه صفات د نبی صلی الله علیه وسلم اوریدل دي او دا چا په خله باندې په هغه وخت کې چې هغه کافرم دی الله د پیغمبر په باره کې هغه صفات وړاندې کړل نو دونه خوږه جمله ویلې ده هرقل په دغه وخت کې چې دا لا بچام دی د مال حدم نشته د بچای حدم نشته د بچای په کرسی ناسته به نو پیغمبر په باره کې سوې فلو انی اعلم انی اخلص الی لتجشمت لقاءه ولو كنت عنده لغسلت عن قدميه زين جدا جمله سړی زده کې اروخ کې ځان سره تکراري نو ان شاء الله د نبی صلی الله علیه وسلم غ محبت به زړه کې ډیر پیدا شي نن موږ او تاسو ګور داغي اقوال داغي تاریخ داغي معجزات داغي سیرت داغي ویناګانی داغي ارس موږ او تاسو ته یقیني ښکارا شوی دي خو بیا موږ او تاسو لا داسې عزم نه لري چې موږ داسې وي ولو كنت عنده لغسلت عن قدميه چې حالن کې زمونږ او تاسو د غریبۍ حالات دي دا کله موږ به بچایان شلو یا وزیران شلو یا مالدار شو د دې غونډه کې شخص غونډه کې هرقل غونډه کې نو بیا خو به موږ ته ډیره سخته ګران شي من وس شرمیگو حیا رازی د نبی صلی الله علیه و سلم په سنتو باندې هغه باندې عمل کول هغه بیانول پغی شرمیگو دا چې سړی د بچای کرسی ته ورسیږي کومنګ او تاسو ورسیدل دغه حالات ته ولیاذ بالله نو کې دې چې د الله د پیغمبر په نوم باندې د هغه په طریقو باندې د هغه په ویناګانو باندې به موږ تاسو به شرمیگو خدا بچا دې سم ناشنا اخوګه خبره کړل سی وی ولو كنت عنده لغسلت عن قدميه کزه دغه پیغمبر خاطوی دغه د خپې به مسه کوي دغه قدمونه به ما انزل وی به دغه نورسته هرقل بچا چې د نبی صلی الله علیه وسلم غ خاطر او غختو چې کوم متدحت الكلبی رضی الله تعالی عنه وړو هغه خاطر او غستو ویلستو د لستو نورسته به اختلافات او لنجه او شور پیدا شو دا هغه نورسته بیا هغه په ډیر حکمت باندې هغه خلک غلی کړل هغه به ان شاء الله به موږ تاسو په بلخ پرونه کې واخلو هر ځکه چې ایسه د منان خو غوړیدونکو په لوی رب العالمین باندې سپارم تل د پاره عزت من خوشاله کامیاب آباد اوسئ والسلام علیکم ورحمت الله.